په دې برخه کې به د لیسنس ځینې لغاتونه وپیژنو او وبه ګورو. فورشاین د موټر چلونې سند یا لیسنس ته وایي. لنډشتراسه د ښارونو ترمنځ کوم سرک چې د بوندشتراسه هغه سرک چې 100 کیلومتره په ساعت کې د موټر پکې ځغاسته د هغې نه زیاته اجازه نشته ده. اوټوبان هغه سرک چې ستاسو یو موټر باید 60 کیلومتره په ساعت کې ځغاسته وکولی شي چې اوټوبان وکاروي. این بانشتراسه یو طرفه سرک چې یوازې د یوې خوا نه پې باندې تګ کیږي. کرویڅونګ څلور لارې بورشټاین هغه تیږې چې د پلي تلونکو کسانو د پټي او د سرک تر منځه راځي هغې ژی ته بورشټاین وایي. پارک شټرایفن هغه سرکونه یا پټۍ چې موټرونه پې باندې پارکیږي. بان اوبګنګ د ریل پټلۍ. برګرشټایګ د پلي تلونکو سرک یا پټه. فوسکینګ اوبویګ هغه لاره چې یا هغه پټه چې پلي تلونکي کسان د سرک یو اړخ نه بل اړخ ته اوړي. Verkehrszeichen, Trafiki Lauhi, Kreisverkehr, Trafiki Zalurlare, Verkehrsschild, Lauhe, Straßenrand, de Sarakuno, Jai, Ya, Zernde. Ampel, Trafiki Zeraguna, Unfall, Trafiki Hadesa, Geschwindigkeit, Begrenzung, de Sarat, Yawandaza, Yawhat, Abbiegen, بدلول، بلخواتلل، تاویدل، غایفن پنه، د ټایر بچ کېدل یا ټایر پنچر کېدل، فرکیر شتاو، ترافیکی گنه گونه، فار پروفونگ، د موټر چلونې ازموینه، فار شوله، د موټر چلونې زده کوونکی، فار لیغه، د موټر چلولو خوونکی، فار پروفونگ بشتین، فار پروفونگ بشتین د ازموینه کې بریالی کېدل. بنزین پټرول. تانکشتله چېرته چې تیل اچوو یا د تیلو ټانک. اوټو موټر. فار شپوغه په کوم سرک یا پټه باندې چې موټر ګرځي. موټور اپ وګن معنا ده چې موټر په لرزه کې ګلسي د انجن ګل کېدل. فارر موټر چلوونکی. اشتراف سټل جریمه یا د جریمې کوم خط یا یاداشت. اپ بریمزن بریک نیول. لینکن شترنګ وهل. بشلوینیګن سرعت ورکول. روکورس فاغن شاته تلل د موټر شاتک. اوبهولن موټر مخکې کېدل د یو بل موټر نه مخکې کېدل. فاغن چلول. شالتن چالانول. بریمزن بریک نیول. اپ لینکن فکر ګډوډېدل یا فکر بدلېدل. ان اونفال باون د یو حادثې سبب کېدل او یو حادثه جوړول. تیوري تشه پروفونګ. تیوري پخت امتحان د تیوري امتحان. پراکتیشه پروفونګ عملي امتحان. فارشټونډه د موټر چلولو د درسونو ساعتونه. لاست فاګن ټرک یا لوی موټر. کرافت فارشتخاسه هغه سرکونه چې یوازې د موټرونو دپاره وي. که هغه بایسکل وي که هغه هر شی وي اجازه نه لري چې دا سرک وکاروي.